افغانستان د سالور دیرش ولایتونو د ځوانانو او ښځو استازي په کابل کې راټول شوي او د سولې په پروسه کې د خپلې ونډې په اړه مشورې کوي. د سولې دا جرګه د افغانستان د سولې په خبرو کې د ځوانانو او ښځو د پراخې ونډې او په دې پروسه کې د دوی غوښتنو او حقونو ته د پاملرنې لپاره رابلل شوې. ښځو شبکې د ځوانانو لپاره یو مشورتي جرګه جوړه کړې وه چې د ټول افغانستان ځوانان په دې کې ګډون کړی وو او د هغوی نظریات راټول شوي وو. د هغوی د نظریات نه د دې ورځې په آخر کې یوه قطعنامه جوړېږي چې هغه قطعنامه د دولت سره، د نهادونو سره، د سولې د وزارت سره، د ټولو سره شریکیږي. د جرګې ګډونوال وایي چې د سولې په پروسه کې د ښځو ګډون مهم او ارزښتناک دی. خویندې هم صلح پروسه کې هم مهم رول لري او هم ضرورت لري، ځکه چیرې یو ملک صلح شتون ولري، صلح پرمختګ دی، صلح بیرغونه دی او صلح په فضا کې کولای شي چې ټول هغه کړنې ترسره کړي چې دوی کولای شي چې خپل ژوند پر مخ بوزي. نو د خویندو هیله هم دا ده چې په افغانستان کې باید دوامدار صلح راشي او داسې صلح راشي چې د ټولو ژوند په امن کې وي او دوی کولای شي خپل اولادونه په سالم فضا کې وروزي. دلته راغلی ښځې وایي چې دوی له سولې وروسته هم د خپلو حقونو او لاسته راوړنو پاتې کېدل غواړي. ښځې هم باید په سوله کې ښکېل اوسي، ښځو ته په سوله کې ونډه ورکړل شي. یوازې سوله د ورونو لخوا، د نارینهو لخوا مېسته نه شي راتلی. که چېرته ښځو ته پکې ونډه ورکړل شي، یو سالمه سوله اوسي چې هغې کې د ښځو حقوق پکې پر ځای اوسي، ښځه په سیاسي ډګر کې پکې برخوال اوسي، ښځه د اسلام په چوکاټ کې د نورو حقوقو څخه برخمنه اوسي. نو د دغې سولې غوښتونکي یو، موږ د په دې مشورتي جرګه کې د همده په هدف باندې، همده په تړاو باندې ګډون ته راغلي یو. د دغه جرګې مشورې او غوښتنې د یوې قطعنامې په بڼه افغان حکومت ته سپارل کېږي. لیمان یازی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، کابل.